نن چې مونږه د پښتنو د ډیر ستر نزهتګر زمونږه د ډیر لوی مصلح او د پښتنو د ملي کاروان بنسټګر حضرت باچا خان رحمت الله علیه دو دیرشم تلین کو او د هغه د ډیر نر زوی او د پښتنو د ملي رهبر او د دې سیمې د دې خاورې ډیر ریښتونې با اصول او جمهوریت پسند سیاست مدار یادو او دا ونه کو نو مونږ په دې پړاو باندې د ژوند په دې مرحله باندې چې کام د کم ستونزو سره مخ ته پښتون کام او زمونږ په زد چې کم عملیات کیږي په داسې حالاتو کې مونږ ته د حضرت باچا خان رحمت الله علیه د زغم د برداشت د عدم تشدد د رورولۍ هغه رورولۍ چې باچا خان رحمت الله علیه پښتون قام له جوړه کړې وه د هغې رورولۍ د مضبوط ساتلو یو بل سره د اتحاد او د اتفاق هم ضرورت دی په دې باندې هم پوهېدل پکار دي مونږ چې زمونږ ملي کاروان چې کوم پړاو ته رارسېدلی دی او زمونږ دشمنان او زمونږ په ضد ولاړ خلک چې دی هغه دانه وانه کول غواړي زما خیال دی په دې سټیج باندې په دې مرحله باندې مونږ له د باچا خان د تعلیماتو نه ځان خبرول پکار دي د باچا خان رحمت الله علیه کتاب زما ژوند د جدوجہد پکار ده چې هر یو زمونږ هر یو زده کوونکی په خصوصي توګه ځوانان زمونږ د پی ایس ایف ځوانان زمونږ چې کوم د این وای یو ځوانان دي هغه ټولو ته زما دا درخواست دی او دا مشوره ده دا ایډوایس دی چې هغه دې زما ژوند د جدوجہد هم وګوري او د خدای باچا خان او خدای خدمتګاري چې کوم د خان عبدالولی خان کتابونه دا زمونږ د تحریک ټیکسټ بکس دي نو پکار ده چې دا وګوري او د بر صغیر یا د اوچې وړې چې څومره تاریخي عمل شوی دی تر دې رارسېدلی په دې کې چې کوم مبارزه کړې ده زموږ مشرانو خدای خدمتګار او د باچا خان په مشرۍ کې بیا د خان عبدالولی خان چې کوم د پاکستان په چوکاټ کې او د لر او بر د پښتنو د امن د سوکالۍ د آبادۍ دپاره چې هغه کوم سټینډ اخیستی دی وخت په وخت هغه ټول خبرېدل ډېر ضروري په دې دي چې مونږ ته دا پته وي چې مونږ څوک یو زمونږ جړې څه دي زمونږ لیګیسي څه ده مونږ سره څه پکار دي مونږ له څه ویل پکار دي په داسې حالاتو کې چې مونږه د باچا خان رحمت الله علیه په ژوند باندې راجمع کیږو نو پکار ده چې دا هم وګورو چې باچا خان د پښتنو هغه اکی یو مشر دی په ټول پښتون قامي تاریخ کې د پیر روخان نه راواخلي تر خوشحال بابا او د خوشحال بابا نه راواخلي تر ملک احمد یوسفزي او د ملک احمد یوسفزي نه راواخلي تر حضرت باچا خان رحمت الله علیه مونږ صرف درې نزهتګر پیدا کړی دي یو بایزید انصاری رحمت الله علیه دی یو خوشحال بابا دی یو حضرت باچا خان رحمت الله علیه دی خو زما خیال دی د خپل دغه ټول قامي مشرانو خپل خپل کردار دی خپل خپل رول دی زمونږ د سر ګلونه وو زمونږ د دستار سړی وو او مونږ له ډېر څه کړي دي خو د ټولو نه منفرد سړی هغه باچا خان رحمت الله علیه دی چې یو پښتنو له رورولي جوړه کړې ده پښتانه د جنگ نه لرې کړي دي پښتنو اندرونی جنګونه هم ختم کړي دي د هغې نه تشدد چې یو هغې کې د بیمارۍ صورت اختیار کړو هغه بیماری د هغې نه د ختمولو کوشش کړی دی او بیا دا ده چې هغې له د پوهې ورکولو دپاره د علم او د پوهې لارې پرانیستې دي د صرف دا نه چې د عدم تشدد خبرې کړې ده خپل ذات یې پیش کړی دی د عدم تشدد سمبول په شکل کې د جدوجہد د سمبول او د علامت په شکل کې او بیا د هغې دپاره چې په د خپلو ملګرو سره په شریکه باندې کمی مدرسې آزادې مدرسې پرانیستې دي بیا د سادګۍ او د انکساری او د حق ګویۍ او د صداقت چې هغه کوم روایت جوړ کړی دی زما خیال دی چې که دا خبره مونږ داسې راټوله کړو چې د پښتون قامي تاریخ کې بل مونږ داسې یو سړی نه لرو او بلکې د انساني تاریخ کې چې کله مونږ د انبیاو نه علاوه چې کله مونږ د عامو انسانانو خبره کوو داسې بل یو سړی نه لري تاریخ چې هغه سیاست د عبادت غږ کې ورکړی هغه قومیت د محبت غږ کې ورکړی یو داسې سړی چې سیاست د عبادت غږ کې ورکړی یو داسې سړی چې ولایت ته د خدمت لار خولي او یو داسې سړی چې قومیت چې هغه ټول عمر د جنګونو سبب ګرځېدلی هغه د محبت په غږ کې ورکړی د مینې په غږ کې او یو نوې بیانیه دنیا له ورکړې ده او نن ټولې دنیا ته د هغې پیغام او د هغې بیانیې ضرورت دی.